السلام علیکم ناظرین د شکای نیوز په سکرین باندې تاسو وینئ خپل قربا عمران خان. ناظرین نن موږ په پېښور کې د ډاکټر صدیق الله وزیر صاحب سره موجود دي. د وزیرستان خاص کر د ډبکوټ کلي ونه سره د تعلق دی او د اول MBBS کړی و، ډاکټر و، ونه کې یو نیم کول سروس و. انا بعد د CSS وکړه د کسټم سایډ ته راغی او 2010 راسره د چې کوم رایټینګ شری دی د 12 کتابونه لیکلي دي. نو میش درېمي د ده طرف ته د په زندګۍ په حواله سره میش خبرې ورسره کوي. ډاکټر صاحب په ټولې نه مخته میش د تو شکریه ادا کوي چې تو خپل مصروفیات پرېښول، میش ته ټایم راڅکه او بیا ته د وزیرستان غوندې علاقې نه تو MBBS وکړه. دا یو غټ اچیومنټ ته په هغې ټایم کې. او MBBS نه بعد ته بیا راغلی یو نیم کول د سروس وکړه او بیا ته د CSS طرف ته راغلی. که ته لږ د خپله زندګي باندې نظر وچای مختصر. اول خو ډېره مننه، ډېره شکریه عمران چې تو په ډېر ټایم نه بعد تو سره چې کوم لکه توس ملګري یې توس راغلی یې موږ سره توس دا یو ډسکشن کوي. زه د ساوت وزیرستان د وانا او د ډبکوټ یم، په کوم زه خوجل خیل یم او ایجوکیشن مو په انیشل ایجوکیشن مو په DI خان کې کړی دی. زموږ والد صاحب انجینیر و، نو هغې د وانا های سکول نه وی بیک په 50s کې میټریکولیشن کړی و او په ډېر ډسټینکشن باندې میټریکولیشن دی په وخت کې کړی و. په وخت بیسک ایجوکیشن په DI خان کې کړی دی او DI خان نه بیا مو چې کله FSC وکړه نو بیا زه په خیبر میډیکل کالج کې وم. په نه وروسته مو پوسټینګ وشو په وزیرستان کې. میډیکل کالج نه بعد چې کله مو او جاب وشو نو مو اولي پوسټینګ په باروان باندې شوی و. نو په ټایم کې یو ریکوایرمنټ دا و چې لکه 2 کلو تاسو په خپل هوم ایریا کې په خپل ځای کې تاسو سروس کوي. بیا مو په سپین کې پوسټینګ وشو. نو په دا ټایم کې مو تا د میش د وانا سوسایټي ایز ا هول لکه I knew about it. مو ته دا پته ولګېده چې دغه کې څه ایشوز دي، څه پرابلمز دي. چې اول کوم هاسپټل ته زه لوړله په سپین کې نو I met the dispenser هغه ته راغی. هغه مو ته وویل چې ډاکټر صاحب ارتاق ضرورت نشته که نه، نو مطلب لکه everything is okay. خو مو ته دا شاید څه ډېر ښه نه لګېده چې مو چې ځکه وځو که زه ایز ډاکټر چار که نو مو ته ویایې چې اره ارتاق ضرورت نشته. زه په نه وروسته زه بیا وانا ته لوړله and I served in وانا. نو په وانا کې په هغه ټایم کې بیا مو CSS پریپریشن وکړه. مو اګزام د وانا نه ورکړی و د CSS. په هغه ځای کې یو پرابلم و دا و چې مو ته نیوز پیپرز نه راتلل، میګزینز نه راتلل. نو ټایم او نیوز ویک دا مو سبسکرایب کړي وي د کراچۍ نه. دا د کراچۍ نه راتلل. محمد علي یو شاپ و ورته ډرګ سټور یې و. نو که ډاکټر حسن خان چې راغی نو هغه د هغه سره کښېنوست. نو د وانا چې څومره نیوز پیپرز وي نو دا ټول ده ته راتلل. نو چې کوم مو سبسکرایب کړي وي نو هغه موږ ته یوه ورځ یا 2 ورځې وروسته راتلل. ډاکټر صاحب د یوه خبره چې تو په ونه کښې د CSS پریپریشن وکړه، په دغه دور کې چې سټوډنټ د سټارټ نه ډېر زیات کمپیټیټیو وي که نه، لاهور ته، اسلام آباد ته، کراچۍ ته په اکیډمۍ پسې درېږي. خو په هغه کښې هم اکثر سټوډنټ داسې وي چې څه 10% نه پکښې وظیفې را که نه. تو دا ته ورای څرنګه وکړو دمره هارډ ایریا کښې دمره ټف ټایم؟ بیسیکلی دا CSS اوورال یا آر یو کمپیټیټیو ایگزام دغه پوره دا شی ډېر لازمي وي چې یو بیک ګراوند تو څومره مذهبي دی، تو چې کوم سکولینګ شوی دی که نه هغه څنګه شوی دی. دا ایریا پلیس سپیس دا داسې ډېر زیات نه میټر کوي. ډاکټر صاحب په 90s کې په یو دور کې یو سړی میډیکل MBBS ته رسول او بیا دلته جاب میلاوېدل دا ډېره غټه خبره وه که نه، بیا خاص کر د میرठ د وزیر مسجد دپاره. په دې ټیم کې تو بیا د CSS آیډیا څرنګه جوړه شولی شي؟ زه actually I was on that side که نه. زه لږ کې سوشل ساینسز ته مو ډېر زیات یو بنټ اف مایند و.
متدارو لګېدا چې آی واز ان د رانګ پلیس. ته انیشلی په چار دا نه وه چې مو میډیکل جوین کړی وی، په چار دا وه چې زه چېرته سوشل ساینسز ته تللی وی، پولیټیکل ساینس مې کړی وی، او که چېرې زه پغ سایډ باندې وای کېدای شي چې دا سی ایس ایس مو شپږ اووه کاله مخکې کړی وی. او ډاکټر صاحب بله خبره مې چې کومه مین نوټ کړې دو اکثر د میډیکل سټوډنټس سی ایس ایس ته ډېر زیات درېیم. ته څه وایې چې دغه کې څه دا په یوه وخت کې دا ټرینډ زیات و، اوس لږ کم دی. میډیکل سټوډنټس دوله زیات لوړل یا انجینیرینګ ول لوړل، نن سبا سوشل ساینسز ول زیات سایډ ته درېمي. هغه وجه دا وه چې په دا 80s کې، په لیټ 80s کې ډېر زیات یو ماس پروډکشن و، لکه ډېر زیات ډاکټرز راغلل. نو هغه د پوره مخکې امپلایمنټ هم مسله وه. او بله دا وه چې ظاهره دو لکه یو فیکټر یو اوس هغه ایگزسټ کوي چې سم آف دم آر فورسډ بای پیرنټس چې ته خامخا ډاکټر جوړېږې یا ته خامخا انجینیر جوړېږې. ولې انجینیرز هم دغسې ایکولي هغسې ډاکټر سره باروبار وي. او چې کله لوړل ډاکټر خو جوړ شه بیا چونکې هغه فیلډ کې دا مخکې د نه تلل غوښتل، نو دا یو دغه بل سایډ ته باندې ډایورټ شه. نو چونکې هغه یوه سټم نه وه، یوه هغه چې کوم بیسک شیونه ورته په چار وي، د یوه شی اګزام د پوره پکې کلیر کولی پوره، نو د الریډي اکوایر کړي وي. نو دغه یو ریزن و. او بل ډاکټر صاحب د تاسو په دور کې چې کوم ایجوکیشن و، خاص کر تر پرایمري انټرمیډیټ پورې که نه، او په د نن سبا دور کې چې کوم ایجوکیشن دی، ته څومره فرق پکښې وینې او نن سبا سټوډنټ چې ته څومره خوبۍ وینې؟ یو غټ فرق چې کوم زه پکې وینم مې چې کله 60% مارکس وخاصل بیا ویل چې دا فرست ډیویژن دی او دا ډېر ښه مارکس ګڼل کېدل. نن سبا 90% نه ابو مارکس دی ټول، او اوس پوره مې خپل نه پوهېږي. مو بچیون دي دا مارکس وړي چې اچھا شابس دی دا 95 مارکس په 100 کې څنګه وخاصل. خیر انیوے زه دا وایه چې په ټیم کې هم د ایجوکیشن کوالټي وه. ایجوکیشن کې چېرته هم دغه شی نشته چې ته دا ډیفرینشیټ کې چې په نن نه 50 سال مخکې، 20 سال مخکې، 100 سال 200 سال مخکې ایجوکیشن څنګه وه، اوس ایجوکیشن څنګه دی. نو هغه د ایجوکیشن مینز ډیفر کوي او دغه شی ډیفر کوي چې اوس نن سبا ته څومره اکسس دی د میډیا. مو چې کله د سی ایس ایس ایگزام ورکوو نه زه ټوټلی ډیپینډنټ وه په نیوز پیپر باندې، ټي وي نه وه، مو سره بله میډیا نه وه. نن سبا خو تو سره دومره زیات اکسس دی، ته میډیا اکسس دومره زیات دی، دومره یو رش اف انفارمیشن راغونډی در باندې چې تو په هغه کې ته سارټینګ کوې چې یاره موږ د پوره کوم شی امپارټنټ دی، مې پوره کوم شی امپارټنټ نه دی. نو یو ډفرنس یو فیکټر چې کوم زه کنسیډر کوو هغه دا دی چې whether it is more knowledge based now یا it is only information based. خو اوس چې کوم یو ټرینډ چینج کېږي خاص کر په سوشل میډیا باندې، بیا دا دی چې ایجوکیشن وس بک سایډ ته بیا یو ریورژن راوندی. لایبریریز بکس دا بار دا رودریمي دغه په باره کې مختلف چې کوم ارګنایزیشنز دي، مختلف یونیورسټیز، سکولز دغه شی ډېر پریچ کوي، دا ډېر پروجیکټ کوي لګیا دي که نه. او ډاکټر صاحب بله مین خبره دا ده چې هغه د تو په لایف کې ډیفرنٹ فیزز درېږي. کبھی وکسي تو میډیکل وکړه، میډیکل نه بعد سی ایس ایس وکړه، اوس 2010 نه بعد تو کوم لیکل کړي دي د ادب په حواله سره، لیټریچر په حواله سره، په دا ادب باندې لږ کې خبرې وکړه. بیا داسې د ادب دغه ډسکشن یو داسې ډسکشن دی که نه چې لکه زه دا وایه چې دس از ویری کلوز ټو مای هارټ که نه. لیټریچر سره چې کله ته ډېر شروع نه سړی یو دغه سره یو دا یو خپل یو لایکینګ دی که نه چې ته دا غواړې چې یاره ته دغه لیټریچر خاص کر ادب ته وایې چې هغه د تو د کورس سره یا د تو د کریکولم سره د هغه دومره ریلیشن نه وي. اف کورس تو په ټیچرز باندې ډیپینډ کوي چې د کوم ټیچرز ته په کوم انداز کې خاص کر لیټریچر پړاو کړی وي که نه. اردو دا وایي خلک چې دا کوم لیکونکي دي، ښه لیکونکي چې لیټریچر زده کېږي نه، لکه لیټریچر په تو کې په خپله یوه انهرنټ یو په چار دی چې په تو کې یو کریټیویټي وي.
مو مختلف کتابي ناول لټریچر مې وی ناولز او دا او sort of all sort of I mean literature او زه چې کله چیرې زه لوړله like whenever I would go to any book shop نو مو د میډیکل بک سره سره او زه بیا بل سیکشن ته ضرور تله لکه مین خبره دا ده چې په کله رایټینګ بیا پویټري په لیول باندې خاص چېرته یو ریزن وي پسې که نه د تو په لیکل پسې د تو په ادب ته د فلټر ټاک پسې مین ریزن ته زه دا وایه یو جنرل کانسیپټ دی او دا خاص کر دا د میږ په ایسټ کې چې کومه پویټري لیکلی کېږي که نه نو هغه باره کې دا وي چې چېرته یو ډېر یو پرټیکولر یو انسیډنټ وي نو هغه انسیډنټ مطلب دا چې چېرته دا شاعر د چا سره چېرته ډېر ډیپلی he may have fallen in love with someone نو چونکې هغه یو unrequited love دی نو هغه دی هغه ګیپس دی په هغه کې فیل کوي actually دا یو ډېر narrow interpretation دی that may have happened with some people خو دا یو ډېر narrow خبره ده چې ته دا ووایې چې یو خاص داسې ایونټونو هغه په وجه باندې بیا مو دغه ټول شیونه ولیکل literature and then poetry دا بیسیکلی دا لایف لیکه ته دا ته یو خاص شی ته نه ټریګر کوي هغه کې ته دا هغه پیرا فینومینا چې کومه ده که نه چې هغه کومه فینومینا ته ابزرو کوې بیا هغه په کوم طریقه باندې هغه ته انټرنلایز کوې او بیا ته هغه په څه طریقه the way you are expressing it that is actually literature and poetry اوس د خوشحال خټک بک مو ته چیرې چارو لاژلی و بازنامه که نه نو هغه کې ټوټلی د فالکن د باز په باره کې دا هغه ټول poetry هغه بک لیکلی دی but that is poetry no poetry is not as small I'll say I use the term دا یو ډېر broader concept دی په دا کې د مو poetry especially دا چې څوک ووایي او کله ووایي دا ضروري نه ده چې موږ دا وایي چې وسته نن یې نه وایي څوک نو دا څوک نه وایي خو هغه کې یو ډېر ستر broader not a single canvas but a lot many I mean landscapes and there's a lot many you know a lot many areas have been covered in it چې کوم life شاینا امپیکټ کوي کوم ډایرکټلی کوم شای په مو باندې اثر و یا کوم شاینا مو ابزرو کړي دي یا کوم لیمیټډ شاینا چې کوم د مو په مایند باندې روغلي دي او پاکه دا خبره نه ده چې زه دا وایم چې I have written all it's not so I can't write all پلیټو وایي چې art is imitation of nature لکه نیچر کې چې څه شی دی که نه هغه موږ ایمیټیټ کوي موږ څه شی نوی نه کریټ کوي بیا چې ته کله نیچر ایمیټیټ کوي نو په نیچر کې یو آر ایز کمپیر ټو نیچر تو دمره هغه ریشو کې ته دمره کم وی چې ته نیچر شاید چې ډېر لږ ایمیټیټ کړی شي ته غوړ نیچر هم نشي ایمیټیټ کولی او ډاکټر صاحب چې کوم انټرنیټ راغلی دی د نیو ګلوبل ویلیج جوړه نو اکثر نالج تللی دی د ګوګل سایټ ته سوشل میډیا سایټ ته که نه ته څه وایې د بک ریډینګ څومره امپارټنټ دی زه دا وایې چې موږ پوره یا فار ایوری ون بک ډېر لازمي دی ځکه ډېر لیک وکړه ځکه ډېر د ګوګل نه زه څه شی ووایې خو زه خو پرسنلي که زه چې راته د هغه سره هارډ کاپي نه وي زه هغه شی د کتبه په شکل کې نه وي په پیپر باندې نه وي نو هغه میبي چې مې پره داره امپارټنټ شاید نه وي دا Google and the rest of the things whatever like media is offering it's not only media it's a vast area چې هغه it's expanding نن سبا artificial intelligence دور دی نو دا دغه امره ضروري دی چې بدغه بغیر ته هیڅ ایجوکیشن نشي کړلی ځکه یو پویم لیکه او هغه پویم 100,000 خلق ته رسي مو ګروپس دي هغه ګروپس کې هغه شیر کوه it is only because of the media ځکه یو انفارمیشن مو ته چیرې په چار دی یا مو ته چېرته د یوه ورډ په باره کې څه شی په چار دی یا زه څه ایمیډیټلی ځونه ایجوکیټ کوی څه شي په باره کې نو د مو سره ریډي سورس میډیا دی مو سره دغه نه علاوه چې زه لایبرري ته درېمه زه بیا په ځکه رایټینګ که نو زه دا وایه چې
په دا ویس ټایم کې ریسرچ ایجوکیشن لټریچر دا زیات ایزی دی ایز کمپیئر ټو دیٹ ټایم چې په کوم ټایم کو تا کتب نه ملاوېده او تو د پورا رائټینګ ډېر مشکل و زه بوک چې لیکه کله ها یا مته زه په باندې څه کامنټ زرو چانه وروخله نو زه لکه پیرا پی ډي اف په یوه کلیک باندې زه ولاږه پورې یو اس ته لوړ شي او ورته په کامنټ وشي او مته واپس راولاږي زه چې کله پبلشر ته خپل بوک لاږه نو زه اته څه داسې هارډ کاپیز نه لاږه زه و پبلشر ته ایمیل یې که نو هغه مته پاکې هغه چې بیا په کوم فارمیټ کې هغه چار کو نو هغه په خپله یو پروګرام دی پاکې دی مته واپس راولاږي نو لکه د میډیا او د ټیکنالوجي رول ډېر زیات دی نن یو کوټیشن مو چیرې شیر کړی دی په میډیا باندې دا دی چې ټیکنالوجي هغه سوسایټیز چې هغه ډېر زیات کلوزډ دي او اوسیفاید دي بند دي د هغې بریک تھرو د پوره ټیکنالوجي از ویری امپارټنټ موږ ته دا شی پرسنلی آی لایک اټ ویری مچ چې د میش د وزیرستان یوت دا همره کانشس دي چې کله دی ته انټرنیټ اویلیبل نه وي ایټلیسټ دا راووځي او وایي چې یاره موږ ته انټرنیټ په چار دی سم پیپل می سې چې یاره دا انټرنیټ خو دی ځکه غواړي چې دا خو لایق ګرځي نو دی وایي چې زه دا په انټرنیټ باندې وه زه دا وایي چې دا لایق ګرځي چې په انټرنیټ وي څه خو بیا زده کړو او ډاکټر صاحب په آخر کې خپل د وزیرستان سټوډنټ څه پیغام ورکول غواړي خاص کر یو موټیویشن پیغام چې په هغه کې دی نه خپله لار جوړولی شي زه یوه ډېره امپارټنټ خبره وکړه د وزیرستان سټوډنټس دپاره سپیشلی جنرلی د یونیورسټیز کې مو دا شی ابزرو کړی دی او دا د میش په ټایم کې هم دغه ایشوز دغه پرابلمز وي چې دا یو واړی سب ګروپ جوړ کړو د ګیټ انټو ا سب کلچر او د هغه د خپل زون لکه ټیګ کو چې زه خو بیا وزیرستان یا بیا زه خو چا سره زه نور چا سره نه انټرنیټ کول غواړم بی انکلوسیو اوله مو دا میسج دی چې مختلفې خلک سره مختلفې ځای سره مختلف لوکیشنز چې تاسو ته څومره رودریمي یونیورسټیز کې نو دغه سره تاسو یو ملټي انټریکشن تاسو ضرور کوي بل دا دو چې don't focus too much only on your role models چې مو په وزیرستان کې بیا دا افسر دی بیا زه خو زده جوړه شه یا مو په وزیرستان کې بیا کاست دی بیا یا دا کنه لشکي broader view the life په چار وی کنه you have to have like scientists تاسو جوړه دای شي تاسو bureaucrats هم جوړه دای شي تاسو officers هم جوړه دای شي او یو لاست میسج وزه دا ویایه چې یو ټرند ډېر زیات راون دی خاص کر په وزیرستان کې دا په نارت کې هم دی په ساوت کې هم دی چې پولیټکس ډېر انفلټریټ کړي دي په انسټیټیوشنز کې نو لشکي دغه نه په چار دو چې دی لوکل پولیټکس نه لشکي ځون دی ډیټیچ وسوتی او داسې یو ډېر براډر ورلډ ویو ځون ته دی په ذهن کې وسوتی